وزیر صحت تیمور جگڑا سے ورسرا ارشد خان زمونږ ایم پی اے او مشوانی چې کوم می بار نه راغلی دي دی ټول ته سوابات براتو ویلکم کوم او ټول ته بجما السلام علیکم دو درې خبرې کوم مختصر چونکہ بل پروگرام هم دی وزیر اعلی صاحب هم خبرې کوي ہیلتھ منسٹر سپیکر صاحب انتہائی د خوشحاله خبره زما د پاره سپیکر صاحب د پاره او زمونږ ټول ایم پی اے ګانو ایم این اے ګانو د پاره او ستاسو ټولو د پاره چې سوابې هر لحاظ سره ترقیه په لار باندې روانه صحت په حوالے سره کو مونږ صرف سوابې باندې فوکس کو ذرا ټوپۍ نه شروع کړم چې ټوپۍ یو آر ایچ سی وه نن الحمدللہ ٹوپے اسپتال کیٹیگری سی 110 بیڈ اسپتال دے پر زروبے کے آر ایچ سی اسپتال جوڑی کی لگیا دے سر 14-15-16 کروڑ پو اسپتال دے ڈی ایچ کیو اسپتال کیٹیگری ڈی اسپتال ہو اور اس سے کم دنو اے او یو نوے زبردست 50 کروڑ پو بلڈنگ پر کے تقریباً فائنل کے دو کے دے بادشاہ خان میڈیکل کمپلیکس تقریباً دری دری نیمو سلور اور برپو منصوبہ را کیٹیگری ڈی ٹیچنگ اسپتال او بندارے چې ما سپیکر صاحب تیر وځو کې په زموږ ایم پی ایگان صاحبان دي سره ډسکشن کړو دا موږ ایم ٹی آئی ڈکلیئر کو څنګه چې چیف ایگزیکٹو صاحب وې چې ان شاء الله دا کوم ریفر پروگرام چې دی چې ندی زنه مردان تی دیږي او پیښور تا اوبویسلی په دې کې به کمې راځي نن چې کوم افتتاح وشوا دا یې مقصد دا دی چې دا فیسلٹی د گائنی چونکہ ډیر غټ پرابلم دی دلته هغه به سالو شي د سرجری دا به دلته سالو شي نو دلته نه به کافی پیشنٹ اوس مردان ته او پیښور ته راتلو د هغې ضرورت نه او کم چې نور ډیولپمنټ کیږي دا کیږي کالو خان اسپتال کیٹیگری سی 110 بیڈ اسپتال انڈر کنسٹرکشن دی یار حسین کیٹیگری ڈی 45 بیڈ اسپتال ڈیولپ شو شوا 110 آر ایچ سی ڈیولپ شو ڈاگے کی جوڑی گی آر ایچ سی دغ شان پر سڑے چینے کی آر ایچ سی جوڑی گی چھوٹا لاہور کی رو کالو د تیرو حکومتونو اسپتال بند ہو پتیر دور کے مونگ الحمدللہ سٹارٹ کو کار پہ روان دے مقصد دا خبر دا دے چھ کم سہولتونا مخ کے بسوابے کے نو آٹول دل ترا روان دی کنٹینیویٹی رالا یو خودی پہ اللہ الحمدللہ ٹول سوابے تحریک انصاف لہا ازا ہول ستا اسو ٹول ممبران ناس تھی کو اب وفاق کی دی صوبہ کی دی زیموار پوسٹونو مانے الحمدللہ ستا اسو کو ووٹ مانے تلی دی خی ایماندار ہے سر منکار کو مونگ چی سموم کو سپیکر صاحب وفاق کی مومی کو مونگ صوبہ کی مومی مون پدې چکر کې چې د ثواب ته راوړو ټول صوبې له موږ ذمہواری خو ثواب پرایورټی ده زموږ ان شاء الله او هغه کې تاسو تخکاری کو اړو ډو نه دی کو هغه هسپتالونه دی کو دا نور سکولونه کالجونه دی دا د مقصد د پاره خلک ووټ ورکي چې علاقه ترقی وکړي او الحمدلله ثواب مخ په ترقی روان ده ثوابیوال مخ په ترقی روان دي او موږ به دا خبره د غرضه کې کوله چې ټیک ځای کې ووټ ورکول ټیک فیصله کول تا ته به ډیره فائده راځي نن الحمدللہ ثوابی والو تو فائدہ ہی فائدہ رہا بلکہ زو سپیکر صاحب لگ بدنامی ہوئی چھ سم امید دل تیر اوڑی نو ظاہر خبر رہا مونگ طول عمر مونگ تب خلق ہوئی دا زمونگ دویم کور دن مخ کی اولنی کور تب اوڑ اور آگین خواسم سن سیوا کی دن نو چھ زمونگ بس اون امبر رہا تو چیف منسٹر صاحب دل تب سن رہا تو آبا پلا رکھی پاتی شیو اس الحمدللہ مالکان اخپل دی چھ سم امید مخ کی ثوابی تیر اوڑی خبر رہا ونڈوم چونکہ بل پروگرام دے صحت انصاف کارڈ والے سرا اب آلتے ہی دلتا دا اناگریشن والتا رے بل دینن وومن اینڈ چلڈرن ہاسپٹل اناگریشن امو کو دا ہم دا سو آبے دا پارا دیر غٹ ریلیف تے تقریباً دو دو نیم دریو اور برپو منصوبہ را دا ٹول آگی پروجیکٹ تیری کم بچے مونگا چرتا سوچ نشو کولے زمون خلق بٹول من نالے و کسے گوختے نالے پکار دا و کسا پکار دا بجلے بے استن و گوختا زیادہ زیادہ آب ہم پہ دو جوڑے سپلیش لے دیا لاغی بکیدل اسے خلق نگواڑی و مونگے والا روڑو چاہ چې سوچ کې موږ ولا راوړي او تم ورته لګوري ته دې د پاره موږ تاسو دې سملو ته لګړې یو باچا خان میډیکل کمپلیکس زموږ د پاره ډیر امپورټنت دی ما او سپیکر سره پکې او زموږ د ټولو ممبرانو پکې ډیر زیات میټینګونه په تیر دور کې دی ایم آر آی خبره وکړه خو به دې خبرې کوي چې هغه کې سر ډیولپمنټ دا بکی خو الحمدلله دا اسپیټال مخ په ترکه باندې روان دی اور ډیر زیات ډیولپمنٹ پکې روان دي موږ پکې هر ورځ میټینګونه او سپورټ اړ یو کو په دې چکر کې چې تاسو ټولو ته زموږ د خلکو ته سہولت راشي ډیر ډیر مهرباني زر چیف منسٹر صاحب ټول شکریا ادا کوم چې دې ټایم یې سره هیلت منسٹر ور سره ایم پی اے ګان چې کوم د بار نه راغلي دي او خو قرباني
چې دې په ټول مصروفیاتو کې صحابه له ټایم ورکړ. ډېره ډېره مهرباني. تاسو ټول زنده آباد. میلمنو ته خیر علی او پاکستان زنده آباد.